بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو زایب د یوټیوب چینل منوالو کتون کورونو خويندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. الله تعالی مو د هر غم هر مصیبت او هر درد نه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زتمندونه د یوې وظیفې سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، او دا د سورۃ المزمل ختم کول دي. د هر رنگ مشکلاتو لپاره، د هر قسم تکلیف لپاره، د هر قسم مصیبت او پریشانۍ لپاره زما عزتمندو، کله چې بنده باندې تکلیف راشي، پریشانی راشي، نو دی وایي چې یا خدایا سو کم. نو که موږ او تاسو د تکلیف په وخت کې، د مصیبت په وخت کې، د پریشانۍ په وخت کې الله تعالی ته خپل مسله ور وړاندې کړو، او الله تعالی ته توجه کړو، نو الله تعالی به زموږ او ستاسو مسله حل کړي. او الله تعالی ته توجه سره زما عزتمندو، یا د الله تعالی کلام ویل دي، یا د الله تعالی نمونه ویل دي، یا هغه دعاګانې چې الله تعالی حکم کړی دی قرآن کې، الله تعالی خودلی دی، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خودلی دی. به هر حال زما عزتمندو، دعا غوښتل یا هغه دعاګانې ویل چې کوم احادیث مبارکو کې راغلي، قرآن کې راغلي، یا د قرآن الفاظ ویل، دا ټول وظایف دی باندې الله تعالی اجر مور کوي، او ثواب په دې باندې بنده ته میلاویږي، او د بنده هغه مصیبت او تکلیف پہ هم ختمیږي. دغه شانتی زما عزتمندو، که چرته چا باندې قرض وي، یا سو کاروبار کې توانی شوی وي، نو د هغې دپاره سورۃ المزمل ختم. یا زما عزتمندو، چرته څوک نوی کاروبار روانول غواړي، نو د هغې دپاره د سورۃ المزمل ختم. او دا د جمعرات په ورځ باندې زیات بهتر دی، ورنه بله ورځ باندې هم کولی شي، جمعرات یعنی د زیارت په ورځ باندې. نو زما عزتمندو، سورۃ المزمل دا ابتدایي سورتونو کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت نفس یو قسم یره او پریشانی راغله. الله رب العزت د هغې نه بعد د آیاتونه چې دی نو نازل کړل. اوږده واقعه ده، زه هغه اوس نه بیانوم ځکه چې بیا ویډیو اوږدیږي، لیکن به هر حال زما عزتمندو، سورۃ المزمل الله رب العزت په هغه وخت کې نازل کو. الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشانی ختمه کړه. نو چې موږ او تاسو هم خپل پریشانی کې د سورۃ المزمل ختم کوو. بهر حال بزرگانو د دې یو طریقه ښودلې ده زما عزتمندو، د دې د ختم او طریقه یې دا ده چې د زیارت په ورځ زیات بهتر دی، او که بله ورځ باندې نو هم کولی شي. او دس کې به سورۃ المزمل شروع کړي، او چې کله دې آیات مبارک ته راورسیږي، رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وکیلا، زما عزتمندو دا آیات به یولس مرتبه ووایي، او بیا به سورۃ المزمل مکمل کی. دغه رنگ زما عزتمندو، دا بیا دوباره دغه شانتی وي په درېمه پیره، په څلورمه پیره، په پنځمه پیره. الغرض دا بیالیس پیرې برابرول دي، یعنی دوه څلوېښت ځله به وي، او دغه آیات به پکې وي یولس ځله. دا صرف یو ورځ وظیفه ده زما عزتمندو، یو ورځ ختم دی، او الله تعالی به ستاسو پریشانی ختمه کړي، ستاسو مشکل به الله تعالی حل کړي، ستاسو حاجت به الله رب العزت پوره کړي. هر قسم حاجت چې وي انشاءالله الله رب العزت به یې ضرور پوره کړي. د دې سورۃ ډیر زیات فواید دي، او ډیر زیات برکات دي زما عزتمندو. دا تاسو د خپلو حاجتونو دپاره، د خپلو مشکلاتو دپاره اوکې، انشاءالله الله رب العزت په ستاسو حاجتونه پوره کړي، ستاسو مشکلات به الله تعالی حل کړي. عزتمندو، سرقه جاري په نیت باندې ویډیو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. الله مو همیشه دپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه راکړئ ملاوي کې براتلونکي روزي په ویډیو کې. د لوی الله په امان.